السلام علیکم سټوډنټس نننی چې زمونږ کوم لیکچر دی نو هغه دی په اپلیکیشن اف بینکینګ باندې په تیر لیکچر کې مونږه السلام علیکم سټوډنټس نننی چې زمونږ کوم لیکچر دی نو هغه دی اپلیکیشن اف سنټریپیټل فورس په تیر لیکچر کې مونږ سنټریپیټل فورس په انتهایی ایکسپلینیشن سره ما ویلې د خپل سایډ نه نو تاسو له پکار ده چې اول هغه لیکچر وګورئ چې تاسو په سنټریپیټل فورس پوه شئ چې سنټریپیټل فورس دی څه شی او اوس په مونږ د هغې اپلیکیشن وایو نو په اپلیکیشن کې 3-4 اپلیکیشن دي ستاسو په سلیبس کې خو هر یو به جدا جدا لیکچر کې وایو چې تاسو په صحیح پوه شئ اخرنی 2 شارټ یو په یو کې وایو نور به په ټول جدا جدا کې وایو نو زه هیډینګ ورکوم اپلیکیشن اف سنټریپیټل فورس د سنټریپیټل فورس اپلیکیشن سری سنټریپیټل فورس خو تاسو آی هوپ چې پیژنئ به دا یو داسې فورس دی چې باډي څه کوي په سرکل کې په تاوهلو باندې مجبوره کوي نو اولنی چې کوم دغه د اپلیکیشن دی هغې ته مونږ وایو بینکینګ اف روډ د روډ بینکینګ څه مطلب دی د روډ بینکینګ دا مطلب نه چې د روډ په غاړه به بینک جوړو ها روډ غاړه به بینک کوو خو څنګه به بینک کوو د روپو والا بینک نه داسې دی خو ګوره دا زم سره دی یو موړ ټیک شو او په دې موړ کې راتاویږي ګاړی دې خو وګورئ نو دې کې چې دا ګاړی کله داسې ځي که نه د دې ګاړي د داسې تاویدو دپاره ډایرکشن چینج کوي که نه د یو فورس ضرورت دی او هغې فورس ته مونږ وایو سنټریپیټل فورس چې دا ګاړی همیشه لپاره چې داسې سیده نه ځي سیده ځي نه چې دا ګاړی په هر پوینټ باندې دې ځای ته راشي نو چې دا یا دلته هم راکاږي دلته هم راکاږي یو سنټریپیټل فورس پې لګي نو مونږ وایو کله چې یو ګاړی کله په یو ټرن کې تاویږي نو دې ته په کم فورس ضرورت دی د سنټریپیټل فورس د کم فورس په ضرورت دی د سنټریپیټل فورس اوس زه دلته دا خبره لیکم ښه سنټریپیټل فورس is needed for a car to turn د کار د ټرن کېدو دپاره زم سره د سنټریپیټل فورس ضرورت وي اوس که سنټریپیټل فورس نه وي نو دا کار به څه کېږي سکیډ کېږي به سیده به ځي دې ته زه یم سکیډ ټیک شو که نه سیده به ځي تاویږي به نه اوس دې ګاړي له سنټریپیټل فورس څوک ورکوي نو دې ګاړي له سنټریپیټل فورس میلاویږي د دې روډ او د ټیرونو په منځ کې چې کوم فریکشن دی د ټیر او د روډ په منځ کې چې کوم فریکشنل فورس دی دا فریکشنل فورس څوک پرووایډ کوي څه شی پرووایډ کوي سنټریپیټل فورس او په تیر لیکچر کې موږ داسې ویلي مو چې سنټریپیټل فورس څه نوی فورس نه دی دا د یو آلریډي ایګزسټینګ فورس نه جوړیږي نو دا پهلا فریکشن چې کوم دی د ټیر او د روډ په منځ کې دا څه شی پرووایډ کوي سنټریپیټل فورس پرووایډ کوي اوس دا لیکمه چې د فریکشنل فورس between the road and car tires provides the necessary centripetal force. د ټیرونو او د روډ په منځ کې چې کوم فریکشنل فورس دی په دې ځای کې زه به ولیکم فریکشن دا فریکشن څه شی پرووایډ کوي سنټریپیټل فورس پرووایډ کوي ټیک شو دا خو سنټریپیټل فورس پرووایډ کوي خو اوس کیسز وایو ان کیس داسې کار وشو چې دا روډ څه شی شو ویټ شو ویټ لون دی لون روډ څه دی لون دی یو خبره دویم نمبر یا په دې باندې د یو کنټینر نه آیل توی شوي دي او تا ته پته ده دا شیزونه څه کوي فریکشن کموي یا دا کم ټیرونه چې کم دي وان آوټ شلیدل دي مطلب داسې نه دي
ټیرونه بیخي اوار شوي دي بیخي مطلب ختم دي ټیک شو کنه بیخي اوار دي نو په دې د روډ او د ټیر په منځ کې به څه شي فریکشن به کمي چې فریکشن کمي او دې ته چې کم فریکشن پکار دی هغه میلاو نه شو نو دا ګاډی به سیده ځي سیده به ښکته راښکېږي لویږي به داسې ګوره ملکان کې روان دی داسې ټیک شو کنه ګیر کې او نیسیسري سنټریپیټل فورس ورته میلاو نه شو نو سیده به ځي ښکته ګړنګ نه به ښکته لوېدلی نو صرف ګاډی نه لوېږي په ګاډي کې دننه انسانان خلک او د دې پلینټ د ټولو نه قیمتي شي څه شی دی انسان دی نو دا سنټریپیټل فورس خو ضروري دی که فورس پرووایډ نه شو نو څه به کېږي ګاډی به سکیټ کېږي که فورس دغه نه شو نو ګاډی به سکیټ کېږي اوس که شین اسماني د کم ګاډي والا وایي چې ټیک د مړه زما خو ټیرونه هم صحیح دي او تیل هم نشته او باران نه دی شوی روډ هم وچ دی یا کانګل نه دی شوی واوره چې کله وشي هغه بیا کلکه شي نو هغه څه کوي فریکشن کموي اوس دا کس دا خبره کوي نو دا خو مطلب د سیفټي ریزن دپاره موږ دا کیسه کوو که نه اوس دغه نه روډ لون نه یا ټیرونه د چا ټکي آیل هم نه توی شوي صحیح شو که نه نو صحیح دا خو ټیک ده خو که پار اګزامپل اکسیډنټلی دا یو کیس هم شوی یو کس ور روان دی په های سپیډ کې هغه وایي چې زما ټیرونه هم برابر دي هر څه دي اول ته په روډ باندې د کنټینر نه تیل توی شوي بیخي غوړ شوی فریکشن کم شوی نو خو به لویږي نو ریسک مونږه اغستی نه شو نو د دې سیفټي ریزن دپاره مونږ داسې کار کوو چې که فار اګزامپل دا کیسې روډ لوني یا پې تیل لوېدلي یا ټیرونه کمزوري نو مونږ د دې روډ دا بهرنۍ کناره نه دا لږ داسې چوته کړو په دې دننه سایډ باندې دا روډ دی ګوره مخکې داسې سیده اوار او ګول دی داسې تاو شوی دی خو داسې اوار روډ اوس به مونږ دا بهرنۍ کناره لږه څه کړو اوچته به یې کړو نو چې کله مونږ د دې روډ دی خو ګوره دا روډ دی دا روډ دی د دې د بهرنۍ ګوره ګاډی پې داسې تاویږي داسې راتاویږي مونږ پې دا بهرنۍ کناره لږه څه کړو اوچته به یې کړو چې دا بهرنۍ کناره داسې لږه اوچته کړو دې عمل ته څه وایي بینکینګ اپ روډ ورته وایي څه ورته وایي بینکینګ اپ روډ ټیک شو نو دا خبرې زه لیکم ښه چې وین the road is slippery ما slippery ولیکو هغه د هر څه وجې نه کیدی شي لوندېدو د وجې نه هم کیدی شي د آیل د وجې نه هم کیدی شي یا پې واوره شوې ده او سخته شوې ده د هغې د وجې نه کیدی شي یا ټیرونه کمزوري دي هر څه وجې نه شوي دي when the road is slippery the car will not turn and will skid او څه به کېږي ښویېږي به سکیډ کېږي به نو زه لیکمه for safety reason the roads are banked روډونه موږ څه کوو بینکډ کوي روډونه څه کوو بینک کوي د سیفټي ریزن دپاره نو ډیفینیشن اوس داسې لیکمه د بینکینګ زه وایم چې د outer edges of road turns are made slightly higher than the inner edges which is known is banking of roads چې کله مونږه د دې روډ بهرنۍ کناره د دننه کنارې په نسبت باندې لږه اوچته کړو دې عمل ته مونږ څه وایو بینکینګ اپ روډ ورته وایو څه ورته وایو بینکینګ اپ روډ چې کله مونږه د روډ بهرنۍ کناره د دننه کنارې په نسبت لږه اوچته کړو د څه دپاره د سیفټي ریزن دپاره دې عمل ته څه وایي بینکینګ اپ روډ ورته وایي څه ورته وایي بینکینګ اپ روډ اوس بینکینګ تاسو دا ولیکئ زه دا صفا کومه او لږ ایکسپلینیشن پکې نور کوو ښه دې نه سکرین شاټ واخلئ دی خو اوس ګورئ دا بینکینګ چې کوم دی که نه داسې خبره نه ده ګورئ چې تا په خپله مرضۍ باندې دا کناره څومره اوچته کړه نه د بینکینګ خپل انګلي ښه د بینکینګ خپل انګلي په حق باندې به مونږ دا روډ څه کوو بینک کوو به او هغې ایکسپلینیشن ستاسو په د 9 په لیول باندې نشته نو هغه به مونږ وایو انشاءالله په فرست ایئر کې بینکینګ انګل به وایو د بینکینګ انګل لپاره د هر انګل لپاره خپل خاص سپیډي هغې خبرې وکړو هغه به مونږ کله کوو هغه به مونږ کوو انشاءالله په فرست ایئر کې اوس زه دا قصه داسې جوړوم ګورئ دا روډ اوله کې زموږ سره داسې سیده و ټیک شو
د سیفټي ریزن دپاره موږ داسې کار وکړو چې د دې دا بهرنۍ کناره کومه ده که نه لږه داسې دا موږ داسې لږه اوچته کړه. دې خو وګورئ دا د دې روډ دا چې بهرنۍ کومه کناره ده دا موږ لږه اوچته کړه. اوس چې کله مخکې ګاړی داسې را روانو دی خو وګوره دا زم سره یو کار دی د دې چې کوم نارمل هغه داسې بره و لکه دې خو وګورئ په دې باندې یو دا ګاړی روان دی ګوره په دې باندې دا ګاړی روان دی نو په دې باندې چې کوم نارمل فورس لګي نارمل فورس خو پیژنئ تاسو که نو سرفیس چې کوم لګئ هغه به زم سره همیشه دپاره پرپینډیکولر. اوس چې کله په دې ځي باندې دا ګاړی روان دی نو په دې به دا نارمل فورس څه کېږي دننه به لګي نو دا نارمل فورس اوس که دا روډ لوني د ګاړي ټیرونه خرابي دا نارمل فورس په اوس څه ته کنټریبیوټ کوي مخکې ګوره داسې بیخي پورته سیدې ګاړی داسې روان دی ګاړي باندې داسې لګېدو څه کنټریبیوشن یې نه و سنټریپیټل فورس ته. اوس چې دا بهر کناره لږ داسې اوچته کړه نو نارمل فورس خو همیشه دپاره پرپینډیکولر وي. اوس وګورئ یو کمپوننټ یې دننه راغی سنټریپیټل سنټر طرف ته یو کمپوننټ د دې نارمل راغی دا نارمل فورس چې اوس کم دی نو دا نارمل فورس به اوس سنټریپیټل فورس کې څه کوي کنټریبیوشن به کوي. نو زه داسې لیکمه چې when the roads are banked the normal component on car contributes to the centripetal force. دا نارمل کمپوننټ به اوس څه کې کنټریبیوشن کوي په سنټریپیټل فورس کې به کنټریبیوشن کوي. اوس د دې دا چې کوم کمپوننټ دی د سنټر طرف ته ګوره دا خو زم سره روډ داسې تاو شوی دی خو اصل کې خو دا زم سره سرکولر پات کېږي نو مطلب یو سرکل کمپلیټ دی. نو دا نارمل کمپوننټ چې کله موږ دا بهرنی ځای داسې اوچت کړو نو اوس دا نارمل کمپوننټ به سنټریپیټل فورس کې څه کوي هغه کې به کنټریبیوشن کوي مطلب سنټریپیټل فورس به څه کېږي پرووایډ کېږي نو ګاړی به سکیټ کېږي نه. اوس زه داسې دا خبره لیکم دغه یې نشته ډیرایویشن یې نشته ستاسو په لیول فرسټ ایئر کې به وایو خو زه لیکمه چې every banking has its own angle and speed. هر بینکینګ چې کوم دی د دې به خپل انګل باندې به روډ بینک شوی او د هر انګل لپاره خپل خاص سپیډ وي. که تاسو چېرته لیدلي نو داسې چې کله چې ټرنز راځي نو دلته یو بورډ لګېدلی اول ته یې داسې نشان کړی د غشي نشان یې کړی وایي آگے خطرناک موړ ہے سپیډ یې لیکلی چې ګورئ 70 کیلومیټر پر اور سپیډ نه سیوا شوي نو بیا به تا ته نیسیسري سنټریپیټل فورس نه میلاویږي نو ستا ګاډی ښکته تللی شي. د هر یو بینکینګ دپاره خپل انګلي او د هر انګل دپاره خپل خاص سپیډ نو ته به هلته خپل سپیډ څه کوي بیا کمې وه ځکه چې زموږ سره ګورئ که ته د دې بینکینګ باندې کم سپیډ په دې لیکلی شوی او ته د دې نه تیز لاړې نو بیا به تا ته نیسیسري سنټریپیټل فورس نه میلاویږي او ګاډی به څه کېږي سکیټ کېږي به نو چې کم سپیډ لیکلی نو په کار ده چې د دې موږ څه وکړو خیال وساتو. دا و د سنټریپیټل فورس څه شی اپلیکیشن چې نوم یې څه شی بینکینګ اپروډ. آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي او که څه قسم کنفیوژن وي تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.